السلام علیکم دوستانو شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خراغلاس الله تعالی دی وکي د صحت او عافیت زمونږ د نن ورځې ټاپک او موضوع دا د VFD انورټر د OC1 فالټ پر رابطه باندې دا دوستانو زه غواړم په دې رابطه ستاسو سره مختصر لړ او مهم معلومات شریک کوم نو دوستانو دا ویډیو مسکپ کوئ تر اخره پورې وګورئ تر څو د دې مفیدو معلومات څخه ځانونه برخمن کړئ نو دوستانو راځو ټاپک او موضوع ته دوستانو د VFD انورټر په سکرین باندې OC1 فالټ د شلو مهمو لاملونو له وجې شو کیږي چې دا شلو مهم لاملونه عبارت دي اول کله چې د VFD انورټر آوټپوټ ویرونه دا په خپلو کې شارټ شي هغه ویرونه چې واټر پمپ یعنی موټر ته تللی وي دوهم کله چې د واټر پمپ یعنی موټر کویلونه هیټاپ او ګرم شي دریم کله چې واټر پمپ یعنی موټر دا د باډۍ سره شارټ شي څلورم کله چې واټر پمپ یعنی موټر د ځمکې سره ارد شي پنځم کله چې واټر پمپ یعنی موټر ته ویرونه رد بدل او غلط کنیکشن شي شپږم کله چې د واټر پمپ یعنی موټر برنګان خراب شي وم کله چې موټر یعنی واټر پمپ په اورلوډ چلیږي اتم کله چې موټر یعنی واټر پمپ د VFD انورټر د ظرفیت او کیپیسټي څخه زیات شي نهم کله چې ولټیج په درې واړه پازونو کې ان بیلنس وي مساوي نه وي لسم کله چې په درې واړه پازونو کې امپیر ان بیلنس وي یعنی مساوي نه وي ولسم کله چې د موټر یعنی واټر پمپ د سٹارټېدو ټیم ډیر کم وي او یا ډیر زیات وي دولسم کله چې د SP1 او SP2 سیټینګ په صحیح طریقې سره نوي شوی دیارلسم کله چې د VFD انورټر سافټویر خراب شي څوارلسم کله چې VFD انورټر ډیر هیټ شي ډیر ګرم شي پنځلسم کله چې د کم پارامټر سیټینګ غلط وي شپاړسم کله چې د امپیر سیټینګ غلط وي اولسم کله چې د VFD انورټر کپسټر خراب شي او یا ضعیف شي اتلسم کله چې د VFD انورټر کپلر شارټ او یا خراب شي نولسم کله چې د VFD انورټر IGF شارټ شي او یا خراب شي شلم کله چې موټر په مکمله توګه باندې شارټ شي نو د شلو مهمو لاملونو له وجې VFD انورټر په سکرین باندې دوستانو OC1 فالټ راځي دوستانو دا وا زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع دوستانو ستاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه السلام علیکم